په خیبر پختونخوا کې ریپورت شوی کې سونه چې د ماشومان سره جنسي زیاتی کېږي د هغه شمیرا هر کال ویلې کېږي چې د درینی مسونواله تر سلور زو چې میډیکل کې تصدیق شوی تصدیق شوی څوک چې لاړ شي لاړ شي د بلا کې سونه داسې وي یعنی په دې پیښور کې د ماشومان سره جنسي زیاتی شوی دي او د هغه اړو تانې ته یا هسپتال ته کیس تللی نه کوم چې ریپورت شوی یا میډیکل د دې وجه نه بالکل زدا وجه نه ویلې کېږي دا چې د دې ڈبل نہ ہم دریش میرا سیوا دا سیوا دا خو کم کیسونه چې خلک تانو ته لاړ شي او به تانه میډیکل پاسپټال کیږي نو دا حقیقت پر دا چې په خیبر پختونخوا کې هر کال تقریبا د درینی مسونواله تر سلور سو پورې ماشومان سره چې چا عمرونه د اتل لس کال نه کمی دا غي سره جنسي زیاتی او ډیر پکې مړم شي ټیک شو ډیر پکې مړم شي ځکه چې هغه به حل پټولې کیږي دا غي حل د پټولو لپاره خیبر پختونخوا حکومت د دې لپاره په کال 2010 کې چایلډ پروټیکشن اینڈ ویلفیئر ایکټ 2010 پاس کړ ایم پی دور کې ایم پی دور کې پاس شو دا غي ته په بنیادی توګه دا چې په دې قانون کې موږ سخت سزاګانې ورکړو دا ټول پاکستان د ماشومان او د تحفظ لپاره د ټول نه حق قانون ګڼل کیږي خو زید سیب کم قانون چې هم جوړ شي پاره کې سن اس سقم څه کمزوري سوي او هغه کې د حقیقتو گنجائش وي ظاهر خبره ترمیم ضرورت ترمیم ضرورت او بعد وخت وخت سره کو تو وخت سره کیږي وا د دې وجه نه کابینه نن وفاقي صوبای کابینه چې کوم دی 28 نقطۍ ایجنډا وا 21 ریګولر وو سره اضافي نکاتو پاره کې دا ویل شي ودی چې دا ویل شي چې د کم ماشوم جنسی زیاتی کړي او ماشوم نه ملکړ لري دا مخکې فیصله د کمیټه سفارشات بالکل کمیټه د سفارشات کړي چې دغه ملزم به تاسو اډیو یا ویډیو بیان ریکارډ کوي او د وخت په ضرورت باندې با دا عوام الناس ته نه خو یو خاص خلکو ته دا خود لیکي دي جوړي د عدالت کې عدالت کې دي کړه کی خدا د عبرت ته پاره وم په بنیادی توګه دا کو د دې وجه نه دا فیصله وشول چې دا چونکه آئین د دې اجازه نه ورکي د مړي هم یو خپل تقدس دی کاغه مجرم دی کاغه ملزم دی کاغه بی ګناه دی کو ګناګار بل سر خو له سب اډیو ویډیو زیات ایویډنس دي د عدالت کې قابل قبول هم نه دي اوکې دې وجنه ویلې چې چا چې کم دی کم د ماشومانو په چایلډ ریپ کې انوالو یعنی د ماشومان سره جنسي تشدد کې انوالو هغه د پاره پانسی دا یا عمر قید خدا عمر قید دا عام عمر قید نه جدا ده کم چې زمون خلک 25 سال ورکړل شي او 25 سال نه پس دیار لس کال تیر کوي دا به تا حیات عمر قید دي صحیح ده تا حیات دار چې بس ژوند دی بدا او چې مړ شي عمر ته بخښ کی ته به عمر خلته دا کی د دې وجه نه دا به تا حیات عمر قید دي ور سره به د 20 لاک نه والا تر 50 لاک ګروپو پورې به جرمانه له حساب زیرو دا ته پوس کوم درې چې کوم ترمیم شوی ماشومان سره نه آیا دی کی چې کوم د 500 سزا دا د قتل په د قتل په پس د قتل نه پس قتل شي د قتل نه پس یس ریپ مو کی او بیا قتل ریپ دوران کی د ماشوم مړ قتل کی زکه چې د ریپ د پاره خو لډیس یس یس 7-8 سال سزا شته اوکي دای ویلې دی دای ویلې دی چې کوم کس د ماشومان سره د جنسي زیاتۍ په وخت کې بالکل ویډیو جوړا کړل او دا یو عام جوړ کې بالکل او دو قسم ویډیو جوړ پاره یا دو قسم ویډیو جوړ زر اعظم زید صاحب اغیلا دو قسم ویډیو جوړول دي یو دی ماشوم نه ته کپڑے وباسي یو دی ماشوم د جنسي زیاتۍ په وخت له ویډیو جوړا کی بالکل نو د ماشوم د جنسي زیاتۍ په وخت کې کوم ویډیو جوړیږي خو ماشوم مړ نه دی نو هغه ته بس سزا 14 سال ورکړي کی او 50 لاکھ روپے واغه جرمانه کیږي او له حساب د جرمانې سو وضاحت ستوري چې آیا جرمانه دا نه ورکی نو بیر هغه بیا و یو خدای سي جرمانه وی چې هغه بدل کې کې یو د جرمانه وی چې تر سو ته جرمانه نه ورکړي دا د کورې ته شتله دا لیکلي چې دا به جرمانه چې کوم نه جرمانه باندې آي جرمانه به ورکه دوم لیکلي دي چې کچا ماشومان له سلالچ ورکه بالکل دا وختي ذکر کوم او دا هغه ویډیو جوړا کړلا ٹھیک مطلب دا هغه ته کپڑے دا کړې نو په هغه باندې 10 سال قید دی او ور سره 20 لاکھ روپے جرمانہ ده بالکل جنسی زیاتی نه ده شوی خو داغه ویډیو جوړا شو ده دین علاوه چا چې د ماشومانو سمګلینګ وکا ٹھیک تا ماشومانو سمګلینګ وکا هغه ته 25 سال مخکې د له حساب د سمګلینګ دا دغه مخکې دا دغه کېدل چې را د ډیرو علاقو نه غریب ماشومان چې کم دي د بار ملکونو ته خاص کر دوبۍ ته زی هغه کې د خو هغه کې دا استعمالي دي او اکثر په ډیر ماشومان مړ شي ماشومانو سمګلینګ وکا 25 سال قید 50 لاکھ روپے جرمانہ دای هم ویلې دي د تاسو وخت کم خبر وکړه
چې کوم ځکه ماشوم یا غوا بالکل هغه ته ایشو وی هغه مخې ته نه راتل غواړي نو دا غبه د اډیو یا ویډیو لینک په ذریعہ خپل بیان او غفو نه له حساب مخکې چې اوسو میاشتې یو دوه میاشتې مخکې قانون راغلی پروټیکشن والا خو پاره کې کور خدایم لیکلی دي چې په دې کې کوم ککړ ملزمان دي دا غوی نمونه به د پولیس په ویب سټ او د چایلډ پروټیکشن په ویب سټ باندې کیږي پروګرام چونکې ختم شو خو ډیر عجیبه خبره ده چې د ماشومان سره څومره د جنسي زیاتۍ کیسونه کیږي پاره کې 67% عمرنا د 67% سوچ جنسي زیاته کوم کې دا عمر په خپل عادت له سره کار کوي دنیا کې زیات تر ملکونو کې ماشوم په سر باندې لاس خودل چې کوم دام په هراسمنت کې راځي دام په ځان کې راځي زمونږ دلته چې معاشره دا بل شاندار خو زید صاحب دا خبره ډیره عجیب ده بیا به ما په دې کې دا پروګرام ختموم چې د چا سره د جنسي زیاته د ماشومان سره وشي د حیرانتیا خبره ده 67% په پاکستان کې دغه ماشومان چې سوک جنسي زیاتی وکي د چا سره دا غوی عمرونه د 15 لسونه د 18 کال پورې یعنی هغه پخپله لا ماشومی